د مسلمان د پار دی ټولی مزید رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان د مسلمان د پار دی ټولی مزید رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رحمتونو نعمتونو برکتونو میاشتا نازل پدی کی دی قرآن دا عظمتونو میاشتا نازل پدی کی دی قرآن دا عظمتونو میاشتا کلی بی شان دی ملگورو رازش پی دا رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان د مسلمان د پار دی ټولی مزید رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان زمون د پار دا ډیر خیر او برکت ټکا دا د مبارک میاش د هر قسمه نعمت ټکا دا د مبارک میاش د هر قسمه نعمت ټکا دا ندی رد کړي پاک الله دا چا توبې د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان د مسلمان د پار دی ټولی مزید رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان عبادتونه دا قران تلاوتونه وکړی زار صدقی ورکړی د الله پاکی ذکرونه وکړی زار صدقی ورکړی د الله پاکی ذکرونه وکړی زیاتیږي خور په مو ملګرو پس پدی د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان د مسلمان د پار دی ټولی مزید رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان د پټول کال کې مغفرت او د رضا میاشتا د پاک الله دا محبت او د خلا میاشتا د پاک الله دا محبت او دا خلا میاشتا دی کې د جرم الله کړي دیوادی د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان د مسلمان د پار دی ټولی مزید رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان منن کې ستا د هر یو حکم بصیر ناتوانیم د پوهې توان راکی پیدا کړه زو شاعر ناتوانیم د پوهې توان راکی پیدا کړه زو شاعر ناتوانیم تا یا خبر کړم د هر مراتب د رمضان رازے چونی سو پمین بیا روزے د رمضان
زان رازے چی مونی سو پمین بیا رو جے درم زان دا مسلمان دا پار دی ٹولی مزی درم زان رازے چی مونی سو پمین بیا رو جے درم زان رازے چی مونی سو پمین بیا رو جے درم زان